دا د ماشوم چې دی نو دا د غره اوچت کړی ته راواله ماشاءالله تکړه دی تکړه دی داسې پسې لګیا دی چې وایي روټې ډېرو خوري څومره ښایسته وزن یې اوچت کړی ته راځه ماشاءالله ماشاءالله اوس وګوره خو هسې یو خبره ده چې دې سلنډر په ښی لاس کې دی او په کار ده چې ښی اوږې ښکته وی دی دا ګس اوږه ښکته ده چې دا ولې دا ستاسو نوم دی دا دې څه دی سم نه دی وای څو روټۍ خوري د ورځې لس به خوري نه نه یو روټۍ خوري یو روټۍ خوري کنه ایس هم نه خوري دا وګوره دا اوس روان دی دا چې دی په دې تیاره کې روان دی او ډېر تکړه دی ماشاءالله سړی خفه شو مړه دا زیشان روان دی وایي زما نوم زیشان دی او زیشان د څو کالو یې زیشان زیشان د څو کالو یې دا زیشان ماشوم دی او ماشاءالله ټولو کې خدای تکړه دی او دا سلنډر روان کړی دی وختي ما ته غوسه م وکړله وایي ته زما نه ویډیو ولیکې خو دا زما ملګری دی زیشان دا زیشان زما ملګری دی او زیشان کوم کلاس کې سبق وې سکول نه وې پتا را سلنډر وړي راوړي ګور کته سکول ولې بیا را سلنډر پتا نه وړو کنه ها مدرسه نه وې بیخي نو څه کې بلوري کې دکان ته زما دی وخت راته دکان د څه دکان دی شنیچه ها شنیچه شنیچه نو ته شنیچه خپل نس کې شنیچه شین خرسه نو از چې شین چې د سکلو خو چې دا وزنم کمای کنه انځي شانه او کیلو په سو ده ها الینا د سره څوم کم نه کوردم الګه دا ور سره ویسه ما دا زیشان سره دا زیشان ټاټا هو کا کنه یار زیشان سم ته وګوره ټاټا هو کا داسو کا د سلا سوړ کوه او زیشان دا دلالو یما دا ور سره ویسه ښا وی سړی